نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار صدق الله العظيم سورة صاد دروشتم پارا پنزش پیتم نمبر آیت تی مخی رکو کی دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل فضائل دا پیغمبرانو او مختصر واقعات حضرت ایوب علیہ السلام بیان شو رکو کی دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل حضرت آدم علیہ السلام دا فرشتو او دا ابلیس علیہ اللعنہ واقعہ بیانی رکو کی اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا خپل ذمہ داری بیانی چیدی خلق تا اوایا زد اللہ پاک دا طرفنا یرون کیم وعید رولون کیم ذکر اللہ رب العالمین پا حکم باندی تاسو زد اللہ دا عذابون نیرون او دا عقیدی دا توحید دعوت چلون کیم ذکر اللہ رب العالمین علاوہ حصوق دا عبادت لائق او مستحق نشتا یاد اللہ پاک دا وحدانیت دلائل بیانے کی دا بادشاہ بصورت کی بل دا عقیدہ توحید دا کتاب قرآن مجید او دا واقعی دا قیامت الویوالے او عظمت ذکر کی گی چی دا عقیدہ دا توحید دا یولوی پیغام دی کتاب قرآن مجید یولوی کتاب دی واقعہ دا قیامت دا یولو یا واقعہ دا تاسد دین اعراض کوئی پدیبان ایمان نہ روڑے بل نبی علیہ السلام دا خپل عجز اظہار کئی چھ ماتا دا دے علم نشتا چھ فرشتید اللہ جل شانہو دا اللہ پاک دا احکامات و ببارکی پخپل منس کی کم خبری کبھی یاد آدم علیہ السلام دا پیدائش نہ اڑان دے فرشتوں کم خبری کڑی داغی ماتا علم نو بیا واقعات حضرت آدم علیہ السلام ذکر کی گی چھ اللہ پاک فرشتو تووی زیو انسان پیدا کون دا خٹینا جیجے کی دا اہل سنہ والجماعات مسلمانانو عقیدہ بیانی گی چھ دا انسان پیدائش ابتدا اند خٹن شوی دی معلوم دا شوچ انسان دا عبارت دی جسد عنصرنان کو روح و سرویق دی تجوان دیوی او کو روح تن اوزی بیاوت مڑ انسان ہوئی ذکر اللہ پاک آدم علیہ السلام ذکر کی چی دا بشرز پیدا کو دا خٹنا جسد یہ پیدا کو دا پنچپریانو معتزلو عقیدہ چی انسان دی روح توی دا بدن انسان ندی دی عقیدہ کی دی دا آیاتن خلاف تھی بیا چکل اللہ پاک آدم علیہ السلام پیدا کو امتحان وشو فرشتو تا اللہ حکم اکو تاسو حضرت آدم علیہ السلام تا سجدو کئی ٹول فرشتو سجدہ اکڑا پیو زیبان دی دزمکی دا اسمانونو فرشتو پیو زی سجدہ آدم علیہ السلام تا اکڑا ابلیس دا فرشتو پا جماعت کیوں دا سجدہ نکڑا دا تکبرو اللہ پاک بتو فرمائن ابلیس تا ولی سجدہ نکڑا اغازات تا چما پخبلا پیدا کرو
آیتا تکبر کو او کتسد الوی مرتبه خاوند وتا ول سجدون ابلیس وی زددن غورو بهتر یم دیتا پیدا کړی دی د خټینا او زد پیدا کړی د اورنا نو اور اوچتی او خټه کته اور کیو چتوال دی او په خټه کی کتوال زو چتم بهترم پرم ما ته د سجدي حکم کې پکار داو چې آدم علیہ السلام نے ما ته سجده کړو زکا لازم ابلیس تکبر د الله د حکم خلاف بغاوت آدم علیہ السلام سره په حسد باندې راغی او د الله جل شانه نه فرمانی وکړه الله پاک وتو فرمایلی زه د جنت نا تم مردود او رټل شوی او پتا بلعنت تر قیامت پوری ابلیس تدا معلوم ہوا چې د الله رحمت د الله پاک په غضب باندې غالب دی بیا د الله نه سوال کله ټیم پر راک مهلت ورا تراک څومره مهلت تر د قیامت د ورځې پورې مهلت راک الله تیزه مهلت می در قیامت پورې تا ته مهلت شو ابلیس په دې کې پنه شک راغی وستا په عزت میں دی قسم وی چې زب آدم علیہ السلام او د دوی بچی گمراه کو ابلیس قسم کړي او سم مضبوط قسم پدې ده کې الفاظ کې راځي لأغوینهم دې طویل خلام تاکید بانون تاکید ثقیلا استادان بیا ترجمه کی ضرور بالضرور یعنی خامخا قسم دو کو چې زبد آدم علیہ السلام د بچی گمراه کو دا څومره خلک چې دا بیلار کیږي دا ابلیس خپل کار شروع کړ چې کوم نه کان بندگان تارا نخلاص کړي بصابرانه بچ نور برانه سو خلاصي کی نه الله رب العالمین او فرمل چې دا خبر حق دا او حق و نازکو بیا الله پاک قسم کوي اللہ پاک فرمائی چې زب ضرور به ضرور جہنم او استاد ملګر نه ډکو ته خو خلک گمراه کې مطابق کم دې تلېګم جہنم ته د سربسو کی چې چاستا ملګرتیا وکړه بیا اخر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا الله پاک د خپل فریضه حکم فرمایي دی خلق ته وایا تاسو ته دین بیانوما او د دې دین د وجه تاسو د ځان د طرف نه په تکلیف کې ناچو یا زکه دا کوم دین بیانوم او کوم قران بیانوم نو دا غره ما د ځان نه جوړ کړي نه دی دا د الله کتاب د تاسو ته بیانوم او تاسو نه په دې باندې سبدلا نه غواړو دا د الله کتاب دی دا د هدایت او د نصیحت کتاب دی د ټول عالم د پاره او د مکی دا مشرکان چې ایمان نه وروړي دي بلګ وخت بعد په خبره باندې فیش اللہ جل شانہ فرمائے قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام انما یقینا انا منذر زیرونکم دا اللہ پاک دا عذابون نتاس لرا وما من الہ او نشتدب المعبود دا عبادت لائق الا اللہ سوا دا اللہ بلسو صرف اللہ پاک الواحدو چی یو ذات القہار غالب ذات رب السماوات والارض رب د اسمانونو د زمکو دی وما بینهم سجب ما بین د دې دواړو کې دی د دې رب العزیز غالب ذات دی الغفار بخون کی ذات قلت فرمایا هو نبأ عظیم دا پیغام هو ضمیر نه مراد عقیده د توحید الله د یووالي خبره دا ډېر غټ خبر یا هو ضمیر راجی دی قرآن تا چه دا قرآن کریم دا دیر غٹ خبر کتاب دی او یا دا هو ضمیر راجی دی قیامت تا چه دا قیامت دیر لوی واقعا او حادثا نبأ عظیم خبر لوی دی انتم عنهم محدثون تاسو دا دین اعراض کوئی دون غٹ پیغام دی قیامت نام نمانے
دون غټ کتاب دی قرآن دام نه منئ او دومره اهم او غټ خبر دی د الله یووالي نو مشرکانو د مکې دام نه منئ. ما كان لي من علم نشتر ما تسع علم بالملئ الاعلى وجد مجلس د فرشتو اذ يختصمون کله چې دی اختلاف کو په بارات آدم علیہ السلام د پیدا کېدو کې فرشتو اختلاف کړو آدم علیہ السلام مو پیدا کوم په عبادت کو سورہ بقرہ کې تیر شي یوحى الی ما توحین شکول الا انما انا نذیر مبین یقینا زو مگر د صبح کی انما خبر داد بلن د انا نذیر مبین ذریعہ يرون کی واضح یم. اذ قال ربک للملائکه کلچ او فرمایل سارا فرشتو تا انی خالق بشرا من طین یقینا ز پیدا کون کیم د یو انسان د خټینا آدم علیہ السلام فاذا سویت ور کلچ ما جوړ کاغی لرا ونفخت فيه من روحي او ما واجو پاغی کی د خپل جانب نه روح فقعوا له ساجدین پس پری وتل دی بندہ آدم علیہ السلام تا فرشتی سجدہ کون کی فسجد الملائکتو پس سجدو کڑ فرشتو کلهم طولو اجمعون پیوزے باندی طولو فرشتو او پیوزے دا یو بل نولان دی رستو نا الا ابلیس مگر ابلیس دا فرشتو پا جماعت کی گرزیدہ دا سجدو نکڑا استکبرا دا تکبر کو وکانا من الکافرین او دیدہ اللہ پا علم کی دا پخوانو دا کافرانونا قال یا ابلیس اللہ پاک کو فرمائے اے ابلیسا ما منعکا کم سستمن کڑی ان تسجدا چت دا سجدی کولو نالم اغسطا خلقتو بیدیا چما غا پیدا کڑی بخب اللہ اسبان استکبرتا یتا تکبر کو ام کنت من الغالین یا تیید اچت مرتبی والا خلقنا قال انا خیر منه ابلیس ویچ ز بہتر یم دا آدم علیہ السلامنا خلقتنی من نار تاز پیدا کریم دا اورنا وخلقته من طین و تا دی پیدا کری دا خٹنا اور خدی دا خٹنا لہذا دا بہتر یم. قال اللہ پاکو فرمل بخرج پس توزا من هذا دی جنتنا فإنك رجیم پس یقینا ترٹل شوی مردودی وإن عليك لعنتی الى یوم الدین او یقینا پتا بانی بزما لعنتی ترد قیامت دورزی. قال رب فانظرنی الى یوم یبعثون ابلیس اوی اے ربا تماتا محلت راکا ترد ورزی دا قیامت پوری. قال فإنك من المنظرین پس اللہ پاک کو فرمل یقینا تا محلت در کلی شوی دی الى یوم الوقت المعلوم ترد ورزی دا وقت معلوم قیامت پوری. قال ابلیس اوی فبعزتک لأغوینو اجمعین زمادستا پا عزت بانی قسمی زبقا مخا گمراہ گم دا آدم علیہ السلام ٹھول بچی الا عبادک مگر سا خاص بندگان منہم الا عبادک مگر بندگان ستا منہم المخلصین چید باز داقینا آنیکان منتخب بندگان. قال اللہ پاک کو فرمیل فالحق پس چدا امدہ حق دی والحق اقول حق نازکم لأملأن جہنم منکا ضرور بھی ضرور زبڑکم جہنم ستانا وممن تبعکو دا غچان چستا تابداری اکڑا منہم دا آدم علیہ السلام دا بچون اجمعین دا ٹولنا. قلتو فرمایا ما اسألکم علی من اجر زنغوالم تاسنا پدی دن سے بدلا وما انا من المتکلفین او زنیم دا تکلف ورک انکنا یا زنیم دا زان جوڑ ان کی قرآن کریم لرا ان ہوا نیدہ قرآن کریم الا ذکر للعالمین مگر نصیحت دی دا ٹول مخلوقات دا پارا ولتعلمن نبأه او اید مکی مشرکان چی تاس ایمان نروڑی تاس وخام خاپیشی پا حقیقت دا دی قرآن کریم باندی بعد حین پس دا سمودینا اس یہ نمانی وچی گل قیامت راشی بیاد قرآن کریم پس صداقت باندی بتاسو فیشی